د سولې د مذاکراتو د بیا پیلېدو په اړه د جمهور رئیس اشرف غنی له څرګندونو وروسته ځینو افغان او پاکستانی چارواکو هم د دې پروسې په بیا پیلېدو تاکید وکړ. افغان او پاکستانی چارواکو د دوشنبې په ورځ په کابل کې د پولي اخوا په نامه یوې ناسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په ټینګښت تاکید وکړ. دا ناسته چې د ډیورند په نامه د مدني ټولنې لخوا جوړه شوې وه، پکې د سولې په پروسه کې د جمهور رئیس سلاکار قطب الدین هلال وویل د دواړو هیوادونو د مشرانو رښتینې هڅې کولی شي چې سیمې ته سوله او ثبات راولي. I'm sure that honest and cordial relation between the two countries زه ډاډه يم چې د دواړو هیوادونو ترمنځ رښتینی اړیکې کولای شي چې سوله ټینګ کړي، خو تر هر څه لومړی باور ته اړتیا ده، لاغه ورسته د سولې لپاره نورو اقداماتو ته. شاوخوا لس ورځې مخکې اسلام آباد ته د جمهور رئیس اشرف غنی د سفر پر مهال پاکستانی چارواکو ژمنه کړې چې ډېر ژر به له طالبانو سره د سولې مذاکرات پیل شي. د افغان چارواکو او طالبانو ترمنځ د سولې لومړی مستقیم مذاکرات د روان میلادي کال د جولای په میاشت کې د پاکستان په مری کې وشول، خو دوهم دور یې د طالبانو د مشر ملا محمد عمر د مرګ د خبر د خپرېدو له امله وځنډېد. پخوا تر دې هم د طالبانو او د سولې په پروسه کې د منځګړو هیوادونو ترمنځ خبرې شوې، خو نتیجه یې نه لرله. د افغانستان جمهور رئیس د خپل کار له پیل راهیسې څو ځلې پاکستان ته سفرونه کړي او په هر سفر کې له پاکستاني چارواکو سره د سولې په مذاکراتو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په ټینګولو تاکید کړی دی. خو ویل کېږي چې د پاکستان له لورې پر ځینو توافقنامو عمل نه دی شوی او همدې مسئلې د دواړو هیوادونو پر اړیکو ناوړه اثر کړی دی. پاکستانی چارواکي وای دا ډول ناستې کولای شي چې د دواړو هیوادونو اړیکې ښه کړي. دوی وای په همدې توګه به د دواړو هیوادونو استازو ته زمینه برابره شي چې د سولې د ټینګښت لپاره پر خپلو حکومتونو فشار راولي. په جوړه ناسته کې په افغانستان کې د پاکستان سفیر ابرار حسین وویل د افغانستان ثبات کولای شي چې د سیمې د هیوادونو ترمنځ اقتصادي اړیکې پراخ کړي. The Pakistan government is fully cognizant of the fact that only the Pakistan hukumat par de haqaiqo po de che da Afghanistan sola kawale shi de simi iqtisadi praghtiya ta zamina barabara kadi. Afghanistan aw Pakistan dwara de tourism qurbani di. Mung bayad de simi hiwadun ta warasaw che de yow bal pa koronayo charo ke de na lasohane par palisay amal wakdi. Hamdaranga pa Afghanistan ke de Inglistan safira Kiran Paris wai da Afghanistan aw Pakistan sabat warta muhim de aw kapade barkha ke marasto ta zarurat ehsas shi hiwad hazir de che wai kadi. د سیاسي چارو پوه جاوید کوهستانه وای چې د افغانستان ثبات د پاکستان له سیاسي ارادې پورې تړلی او تر څو چې په هغه هیواد کې د تروریستانو ځالې ویجاړې نشي د دواړو هیوادونو ترمنځ باور نشي رامنځته کیدلی. په عین حال کې د پاکستان د سند ایالت د ولسي جرګې غړی شازیه ماری وای چې په دې برخه کې یو پر بل د تورونو لګول د حل لاره نه ده او اوس د دې وخت رارسېدلی چې تیر هیر او د یوې روښانه راتلونکي په لور ګامونه پورته شي.